بسم الله الرحمن الرحیم دوستان شغلاست نن موږ تاسو ملګرو د ریسایکل بین په اړه باندې غږیږو چې ریسایکل بین څه شی دی او څنګه موږ د دې څخه ګټه اخیستلی شو ګورئ نارمل په کمپیوټر کې چې کله موږ تاسو ډیلیشن کوو ډیلیشن یا ډیلیټ کول یا له منځه وړل په کمپیوټر کې نارمل ډول باندې یا په ونډوز په دنیا کې په دوه ډوله دي یو چې دي آریزي دي یعنې موږ تاسې یو څه په آریزي ډول یا دې ته موږ ټمپرري هم ویلی شو ټمپرري ورته هم وایو په آریزي ډول موږ یو څه ډلیټ کوو دویم قسم چې دي دایمي ډلیټ کول دي ډلیټ کول یا دې ته موږ پرماننټ هم وایو دا دوه قسمه ډلیټ کول چې دي دا باید موږ زده کړو آریزي ډلیټ کول څه معنی آریزي ډلیټ کول دا معنی چې موږ په آریزي ډول خپله ډیټا ډلیټ کوو دا په میکنټاش ورډ کې چې ده هغې ته ټراش وایي دوی کوم ځای ته ځي ټراش ته ځي یعنې یو څه موږ تاسې په عادي ډول باندې ډلیټ کړو هغه کوم ځای ته ځي ټراش ته ځي دا په میک او ایس کې یا په میکنټاش آپریټنګ سسټم کې او کوم چې د ونډوز دنیا ده یا موږ تاسې اوس دا ونډوز 10 چې موږ تاسې لرو په دې دنیا کې ورته یو خاص فولډر ویل کیږي ریسایکل بین ورته وایي چې په دې درس کې موږ تاسې دا وایو دا آریزي ډلیټ کول یعنې موږ تاسې کمپیوټر څخه یو فایل ډلیټ کوو هغه یا ځي ټراش ته او یا په ونډوز کې هغه کوم ځای ته راځي ریسایکل بین ته راځي چې وروسته بیا موږ تاسې دوی بیرته څنګه کولی شو ریسټور کولی شو کلیک ورباندې کوو ریسټور کوو یعنې بیرته فرزن ډیسکټاپ نه موږ یو فایل ډلیټ کړی دی ریسټور کوو یې ریسایکل بین کې بیرته هغه فایل کوم ځای ته راځي ډیسکټاپ ته راځي دې ته آریزي ډلیټ کول ویل کیږي او موږ دا ډېر په اسانۍ بیرته کولی شو لاسته راوړو دایمي ډلیټ کول دا معنی چې موږ تاسې یو فایل دی ریسایکل بین کې ډلیټ مو کړو فرض د سټاپ نو یو فایل ډلیټ کړ هغه کوم ځای ته ورغی ریسایکل بین ته ورغی موږ ریسایکل بین ته هم ورغلو او دا مو د هغې څخه هم څنګه کړ ډلیټ مو کړ دې ته دایمي ډلیټ کول وایي یا موږ تاسې یو څه ډلیټ کوو د خپل کیبورډ څخه ورسره شفټ نیسو او ډلیټ بټن شفټ ډلیټ یعنې بیخي مو د خپل کمپیوټر څخه څنګه کړ له منځه مو یووړ دې قسم ډلیټ کولو ته څه ویل کیږي دایمي ډلیټ کول ورته ویل کیږي د رنګ بدل کړمه یو څه ډېر خوندور نه دی دې ته دایمي ډلیټ کېدل ویل کیږي دایمي ډلیټ کېدل چې دي دا موږ تاسې په بله لاره لاسته نه شو راوړلی بلکې موږ به دا څنګه کوو ریکور کوو وای ریکور د ریکوري سافټویر دی دا به موږ خپل کمپیوټر کې انسټالوو او د دې څخه به موږ په لاس باندې خپل ډیټا بیرته راوړو انشاءالله یوه ورځ به بیا په ریکوري پروسس باندې هم زړه مو د یو ټریننګ ترتیب کړو چې موږ وګورو څنګه کولی شو یو څه موږ تاسې ډلیټ کړو او هغه بیرته په لاس باندې راوړو په دې درس کې موږ تاسې په ریسایکل بین باندې غږیږو چې ریسایکل بین څه شی دی او څنګه موږ د دې څخه ګټه اخیستلی شو ګوري ملګرو ریسایکل بین موږ تاسې دلته هم لیدلی شو دا زموږ ستاسې څه شی دی ریسایکل بین دی زموږ دا زموږ ستاسې ریسایکل بین دی ریسایکل بین ډېر مهم سیز دی موږ تاسې د دې څخه څه کولی شو ګټه اخیستلی شو کله چې زموږ ستاسې فایلونه ډلیټ شي هغه ریسایکل بین ته راځي پرکټیکل به انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې کوو اوس موږ تاسې د دې په اهمیت باندې ځان پوه کوو چې ریسایکل بین څومره یو مفید څه دی او موږ ته څه ګټه راکولی شي ګورئ دا زموږ ستاسې هارډ ډیسک دی یا زموږ ستاسې د کمپیوټر ډرایوونه دي هارډ ډیسک ډرایو به فکر کړو په دې کې مختلف ډرایوونه موږ تاسې څنګه کولی شو درلودلی شو د مثال په ډول دا زموږ ډي ډرایو دی وبخی دا زموږ سي ډرایو دی دا زموږ ډي ډرایو دی ای ډرایو اف ډرایو دا زموږ ډرایوونه دي ریسایکل بین تاسو داسې فیر فرض وکړئ چې دا په خپله د هارډ ډیسک څخه مې غټ رسم کړ کوچنی ریسایکل بین تاسو داسې فکر وکړئ چې دا یو داسې فولډر دی داسې فکر وکړئ چې دا یو فولډر دی ځکه فایل ایکسپلورر کې خلاصیږي په دې فولډر کې څه موجود دي ملګرو
دا فولډر په خپل هیڅ شی هم نه دی، یعنی ریسایکل بین په خپل هیڅ سیز هم نه دی، بلکې دا یو فولډر دی یا موږ ورته وایو چې یو سپیس دی، یو خالی ځای دی. هر ډرایو دې ته خپل ځای ورکړی دی. سی ډرایو فرزن ورکړی دی 1 GB، ڈی ڈرائیو څومره ورکړی دی؟ ڈی ڈرائیو ورکړی دی 500 MB. ای ڈرائیو څومره ځای ورکړی دی؟ ای ڈرائیو ورکړی فرزن 250 MB. او همدارنګه ایف ڈرائیو څومره ځای ورکړی دی؟ دی هم 250 MB ځای ورکړی دی. اوس دلته باید موږ خبره ځان پوه کړو، سی ڈرائیو څومره ځای ورکړ؟ 1 GB، او 500 MB، 250 MB، او همدارنګه ایف ڈرائیو هم 250 MB ځای ورکړ. دا ټول څومره شو؟ 2 GB ځای شو. یعنی دغه ریسایکل بین چې زموږ دی دا څومره شو؟ 2 GB شو. یعنی اوس که سی ڈرائیو موږ د سی ڈرائیو څخه ډیټا ډیلیټ کوو په عارضي ډول باندې، مطلب ښی کلیک ورباندې وکړو ډیلیټ، د 1 GB پورې سی ڈرائیو په ریسایکل بین کې حق لري. څومره پورې؟ د 1 GB پورې. 1 GB څخه اضافي ځای پکې نه لري، 1 GB څخه اضافي ډیټا پکې نشي ورچولای. ڈی ڈرائیو 500 MB، ای ڈرائیو 250 MB، او همدارنګه ایف ڈرائیو هم 250 MB ځای په ریسایکل بین کې لري. دا ریسایکل بین شو. یعنی ریسایکل بین خپل حق پوره کوي. 1 GB کچېرې 1 GB ډیټا د سی ڈرائیو څخه ډیلیټ شي، ریسایکل بین دلته ساتي. 500 MB پورې د ڈی ڈرائیو څخه، او همدارنګه د 1 GB نور چې 500 MB چې نور پاتې کیږي د ایف ڈرائیو او ای ڈرائیو ته په دې کې څه ورکوي؟ ځای ورکوي. خو خبره په دې ځای کې نه حل کیږي، خبره نوره هم موږ مخته وړو. هغه دا ده، کله چې ریسایکل بین ډک شي اضافي ځای نور نه لري. نور چې موږ کوم فایلونه ډیلیټ کوو هغه مستقیم د ریسایکل بین څخه څنګه کیږي؟ ختمیږي. دا یوه خبره. بله مهمه خبره دا ده، فرض که زموږ سی ڈرائیو دی، داسې فکر کوو چې 100 GB مکمل دی. په دې 100 GB مکمل ڈرائیو دی، په دې کې زموږ 80 GB فری دی او 30 GB یوز دی، 30 GB استعمال دی، او موږ اوس راغلو 1 GB ډیټا مو د سی ڈرائیو څخه ډیلیټ کړه. تاسو څه فکر کوئ چې موږ 30 GB 1 GB مو ډیلیټ کړله، دلته خو 80 GB مخکې فری وو، تاسو اوس څه فکر کوئ چې 950 وبخئ چې 80 GB به فری شي؟ څه فکر کوئ تاسو؟ نه، نه فری کیږي. ځکه نه فری کیږي، دغه 1 GB ډیټا چې موږ د سی ڈرائیو څخه ډیلیټ کړه دا خو ریسایکل بین ته لاړه، او دغه ریسایکل بین کې دا ځای دا معنی ما مخکې وویل کنه چې ریسایکل بین په خپله کوم خاص سیز نه دی، بلکې همدې ډرایوونو نه موږ دې ته ځای ورکړی دی، دې ډرایوونو ته نو ورڅخه موږ ځای ورکړی دی او دا ریسایکل بین ونه جوړ شوی. نو دلته به 1 GB نه راځي تر هغې پورې چې موږ ریسایکل بین ته رانو شو او دغه کوم اضافي سپیس چې دلته موجود دی دا څنګه نکو؟ صفا نکو. دا به موږ داسې صفا کړو چې کله مو صفا کړو د هغې څخه وروسته د سی ډرایو فری سپیس به څومره شي؟ 1 GB 1 GB به شي. دا ریسایکل بین دی او دا د ریسایکل بین کانسپټ وو چې موږ تاسې په دې درس کې وویلې. راتلونکي درس کې به انشاءالله موږ کوشش کوو چې څنګه یو ډرایوونه موږ ځای ورکوو ریسایکل بین ته، او څنګه موږ که یو فایل ډیلیټ کړو هغه بیرته څنګه ریسټور کولای شو. نو دا اوس موږ او ستاسې د نن ورځې درس. امید دی چې تاسو به د دې درس څخه ډیر څه زده کړي وي.